السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. مخترم و گران و طالبان و رازی چی دنن در شروع کو. رب شرح لی صدری ویسر لی امری وحل العقدت من لسانی یفقہ قولی. رب یسر ولا تعسر وتمم بالخیر لا بالشر. یا فتاح یا فتاح یا فتاح افتح قلوبنا وبک نستعین آمین ثم آمین یا رب العالمین. نحمده و نصلی علی رسوله الکریم، اما بعد، فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. الدرس السابع والعشرون، الفعل المضارع المؤنث المفرد. محترم و گران و طالبانو، پتیرو یوسو درسونو کې مونږ د کتاب شپږشتم نمبر درس او داغی تمریز دکو د کتاب شپږشتم نمبر درس او داغی تمریز دکو. نن نه به انشاء الله مونږ د کتاب ویشتم نمبر درس شروع کوو. پتیر درس کې مونږ یې د کتاب شپږشتم نمبر درس کې مونږ د فعل مضارع استعمال زده کړو، او دا اس چکم دا کتاب ویشتم نمبر درس دے، نو پا دے کی بمونگا دا فعل مضارع استعمال دکو. خو فرق پکے دا غا دے چی دا کتاب پشپگیشتم نمبر درس کی مونگا دا المذکر المفرد صیغیز دکڑی وی، دا غی استعمال مز دکڑو. لکتا سو گو رئی دا آخوزو شو، دا اقوم شو، دا امشی، دا غسی افتحو، اخرجو، ازہبو، دا ټولی د واحد متکلم سیوی دی، د مذکر او مؤنث دواړو لپاره راځي. د دې مونږه استعمال به تورې مذکر زده کړو، او دغه سیده تاسو ګورئ دا ټولی سیغې د مذکر راځي، د مفرد مذکر لکه دا قوم، دا د واحد مذکر حاضر صیغه ده، د فعل امر حاضر معروف، د گردان قوم، او دغه سیده بل تاسو ګورئ خوزه، دا هم د واحد مذکر حاضر صیغه ده، د فعل امر حاضر معروف، د گردان. نو حاصل دا چې په تیر درس کې مونږه چې کوم د کتاب شپږشتم نمبر درس او په دغه درس کې مونږه د فعل مضارع او د فعل امر استعمال زده کړو. د فعل مضارع معروف او د فعل امر حاضر معروف استعمال مو زده کړو، او د کوم صیغو استعمال مو زده کړو، د مفرد مذکر. او نن به ان شاء الله مونږه د کتاب ویشتم نمبر درس شروع کوو، او په دغه درس کې به مونږه د فعل مضارع استعمال هم زده کوو، او ورسره به د فعل امر حاضر معروف استعمال هم زده کوو. د فعل مضارع معروف استعمال هم زده کوو، او ورسره به د فعل امر حاضر معروف استعمال هم زده کوو. خو په دې درسونو کې به مونږ ان شاء الله، یعنی د کتاب په دې ویشتم نمبر درس کې به ان شاء الله مونږ د مفرد مؤنث استعمال زده کوو. د مفرد مؤنث چې کومې صیغې دي، د فعل مضارع معروف په گردان کې، او د فعل امر حاضر معروف په گردان کې، د دغه صیغو استعمال به زده کوو. باقي دواړه درسونه بالکل یو شان دي، بس صرف دغه فرق دی پکې، تاسو ورته خیال کوئ. الفعل المضارع، فعل مضارع، المؤنث المفرد، مفرد مؤنث، واحد مؤنث. فاطمه تقول، فاطمه کہتی ہے، فاطمه تقول، فاطمه کہتی ہے. الته کې تاسو ګوري سنگ او مغه درس ته داخل ورته کوي، بس سره د مذکر او مؤنث فرق دی. مخ کې سنگ خالد یقول، تاسو ورته خیال کوي هم دغه جملې دي، خو بس سره د مذکر او مؤنث فرق دی. فاطمه تقول، فاطمه کہتی ہے. انا تلمیزه، میں ایک شاگرد ہوں، زیو شاگرد ما. انا فی الفصل، میں درسگاہ میں ہوں، زپ درسگاہ کیم. التو انا تلمیزن دا کتاب پشپگیشتم نمبر درس کی، او اس پا دی درس کے سراغ لے دی. انا تلمیزتن، زکا چی فاطمت دا سر دا مؤنث دی، نو دا تلمیزن پا آخر کی مگولتا اولا گوننو دا تلمیزن نسجو شو، تلمیزتن مؤنث. انا فی الفصل، میں درسگاہ میں ہوں، زپ درسگاہ کیم. آخذ الکتابا، میں کتاب پکڑتی ہوں یا پکڑ رہی ہوں. میں کتاب پکڑتی ہوں یا پکڑ رہی ہوں، ز کتاب نسما. دی ترکیب تیم تاسو لوگ اگو رہی. فاطمہ تو تقولو، فاطمہ کہتی ہے، فاطمہ کہہ رہی ہے، فاطمہ وئی پدے کے دا فاطمہ تو دا سر دا مبتدا دے،
او دا تقول انا تلمیزتن دا خبر دے، فاطمۃ مبتدا او تقول انا تلمیزتن سے خبر، او بیا دا تقول انا تلمیزتن پدی کہ دا تقول دا سر دا فعل با فاعل لے، دا دا قاف و لام مادینا دا باب نصر ینصرونا دا واحد مؤنث غائب فعل مضارع معروف صیغہ دا واحد مؤنث غائب فعل مضارع معروف صیغہ دا دی مکمل گردان مونگا مخ کی پتیرو درسونو کی خب وضاحت سرزدہ کرے دے. یقول یقولان یقولون، تقول تقولان یقلن، تقول تقولان تقولون، تقولین تقولان تقلن، اقول نقول. دا تقول دا سر دا فعل با فاعل لے، یعنی دا تقول دا قول لے، او پدے کے دن پٹ ضمیر دے ہیا اغد دی تقول فعل دا پارس دے فاعل لے ہیا، او دا انا چکم دے دا مبتدا دے، او دا تلمیزتن دا دی انا مبتدا دا پارس دے خبر دے، نو انا مبتدا او تلمیزتن خبر دی نسجور شدی نا جملہ اسمیہ خبریہ جوڑا شا، او دغ جملہ اسمیہ خبریہ دا تقول قول دا پارس شو مقول شا، نو تقول قول سرد اخپل فاعل ہیا او سرد اخپل مقولی انا تلمیزتن دین سجور شی دین جملہ قولیہ جوڑا شوا، جملہ قولیہ فعلیت نہ جوڑا شوا، او دغ جملہ قولیہ دا دی فاطمت مبتدا دا پارس شو خبر شو، نو فاطمت مبتدا او تقول انا تلمیزتن خبر دین سجور شو دین جملہ اسمیہ خبریہ جوڑا شوا، فاطمت تقول فاطمہ کہتی ہے، فاطمہ کہہ رہی ہے، انا تلمیزتن میں ایک شاگردہ ہوں، زیو شاگردے ماں، انا فی الفصل میں درسگاہ میں ہوں، زپ درسگاہ کیم، ددی ترکیب مخ کے دیر شویر انشاءاللہ تاسو پخپلہ کولے شئیں، بس دلتی کہ دا انا دا مؤنث پار استعمال شوی دے، او دا کتاب پشپگشتم نمبر درس کی دا دا مذکر دا پار استعمال شو، بس دا فرق دے، باقی ترکیب یو شان دے انشاءاللہ، تاسو انشاءاللہ پخپلہ کولے شئیں، دلتی کہ چکم موجود منگا محذوف روخ کیو اسم مفعول محذوف نہ غبتا سو موجودتن روکا گئی، زکا چی دا انا دا دا مؤنث تپار را غلی دینو موجودن بنا روکا گئی، موجودتن بروکا گئی، او پا موجودتن کے بکم نائی فائل بھی ہوا نا بلکی ہیا نائی فائل بھی، باقی ترکیب آغرنگ دے انشاءاللہ تا سو بخپلک ولی شئی. آخذ الکتابا، میں کتاب پکڑتی ہوں یا پکڑ رہی ہوں، ز کتاب نی سما، یا میں کتاب لیتی ہوں یا لے رہی ہوں، ز کتاب اخلما، دا آخذو دا آخ دا آخذو دا آخذو دا سر دا فعل با فاعل دے، دا تاسوگری دا دا واحد متکلم صیغہ دا دا فعل مضارع معروف دا گردان، دا دی مکمل گردان مونگا مخی پتیر درسونو کی خ پا وضاحت سرز دا کڑے دے. یأخذ یأخذان یأخذون، تأخذ تأخذان یأخذن، تأخذ تأخذان تأخذون، تأخذین تأخذان تأخذن، آخذ نأخذ، دا مکمل گردان مونگا پتیر درسونو کی خپ وضاحت سر زده کړی دی، د هرې صیغې ترجمه مو زده کړی ده، او د دې گردان د هرې صیغې د جوړولو طریقه مو هم زده کړی ده. نو دا آخذ دا سره دا د واحد متکلم صیغه ده، د مذکر او مؤنث دونو د پار راځي، دلته کې د دې استعمال به طور مؤنث دی. آخذ الکتابا، دا آخذ دا فعل با فاعل شو، په دې کې د نپټ ضمیر دی انا، او اغا د دې آخذ فعل د پاره څه دی، د دې آخذ فعل د پاره فاعل لی انا، او دا الکتاب دا ول مفعول فی مفعول به دی، نو آخذ فعل سره د خپل فاعل انا، او سره د خپل مفعول به الکتاب، دین سجو شو جمله فعلیه خبریه، بالکل ما زړه طریقه باندې ترکیب دی، خو بس صرف د مذکر او مؤنث فرق دی، بس دغه ته خیال وکړئ، ان شاء الله تاسو د دې ټولو جملو ترکیب په خپل کولای شئ، لږ په دماغ باندې زور واچوي، ان شاء الله په خپل کولای شئ، ترکیب په خپل کولای شئ. آخذ الکتابا، میں کتاب پکڑتی ہوں یا پکڑ رہی ہوں، ز کتاب نی سما، آخذ الکتابا، میں کتاب لیتی ہوں یا لے رہی ہوں، ز کتاب اخلما، اقوم من مکانی، میں اپنی جگہ سے کڑی ہوتی ہوں، ز دخپل زینا ادرے گما، ز دخپل زینا پاسم، پدی کہ دا اقوم دا فعل بفاعل دے، دام دا واحد متکلم صیغہ دا،
د مذکر او مؤنث دواړو لپاره راځي. دلته کې د دې استعمال به طور مؤنث دی، او د دې مونږ مکمل گردان په تیرو درسونو کې ښه په وضاحت سره زده کړی دی. یقوم یقومان یقومون، تقوم تقومان یقمن، تقوم تقومان تقومون، تقومین تقومان تقمن، اقوم نقوم. اقوم من مکانی، میں اپنی جگہ سے کڑی ہوتی ہوں یا کڑی ہو رہی ہوں، زد خپل زینا ادرے گما. و امشی الی الباب، اور دروازے کی طرف چلتی ہوں اور دروازے کی طرف چل رہی ہوں، اور دروازے طرف تگر زما. نو دا اقوم من مکانی دا چونکہ دا وہ حرف یا تف نمخ کے راغلے دی، نو دا معطوف ہونا لیشو. او دا امشی الی الباب دا چونکہ دا وہ حرف یا تف نباد راغلے دی، نو دا معطوف شو، نو معطوف ہونا لے اقوم من مکانی او وہ حرف یا تف او امشی الی الباب دا معطوف. اقوم من مکانی، میں اپنی جگہ سے کڑی ہوتی ہوں یا ہو رہی ہوں، زد خپل زینہ ادرے گما. و امشی الی الباب، اور دروازے کی طرف چلتی ہوں یا چل رہی ہوں، یا چل رہی ہوں او دروازے طرف تگر زما. دا امشی دام دا واحد متکلم صیغہ دا، دا فعل مضارع معروف دا گردان، دا مذکر و مؤنث دونوں دا راضی. دلتی کہ دا دی استعمال بطور مؤنث دے، دا دی مکمل گردان مونگا مخکی پتیرو درسونو کی خب وضاحت سر زده کرے دے. یمشی یمشیانی یمشون، تمشی تمشیانی یمشینا، تمشی تمشیانی تمشون، تمشینا تمشیانی تمشینا، امشی نمشی. افتح البابا، میں دروازہ کھولتی ہوں یا کھول رہی ہوں، ز دروازہ کلاوما. ترکیب انشاءاللہ تاسو پخپل کولی شئ. و اخرج من الغرفتی، اور میں کمرے سے نکلتی ہوں یا نکل رہی ہوں، او زد کمرے نہ ازما، او زد کمرے نہ ازما. پدی کم تاسو گوری دا افتح الباب دا وہ حرف یا تف نہ مخ کے راغلے دیں، او دا اخرج من الغرفتی دا وہ حرف یا تف نہ بعد راغلے دیں. افتح الی الباب، افتح الی افتح الباب دا معطوف ہونا لے شو، او اخرج من الغرفت دا معطوف شو. دا افتحو دام دا واحد متکلم صیغہ دا، دا مذکر و مؤنث دونوں دا پار راضی. دلتی کہ دی استعمال بطور مؤنث دے، دا دی مکمل گردان مونگا مخی پتیرو در سنو کی خب وضاحت سر زده کرے دی. یفتحو یفتحان یفتحون، تفتحو تفتحان یفتحن، تفتحو تفتحان تفتحون، تفتحین تفتحان تفتحن، افتحو نفتح. او دا سیدا اخرجو دام دا واحد متکلم صیغہ دا، دا مذکر و مؤنث دونوں دا پار راضی. دلتی کہ دی استعمال بطور مؤنث دے. یخرجو یخرجان یخرجون، تخرج تخرجان یخرجن، تخرج تخرجان تخرجون، تخرجین تخرجان تخرجن، اخرجو نخرجو. و اذهب الی البیت، دار نہ پاتے شیو خیال ورتو گے. و اذهب الی البیت، اور گھر کی طرف چلتی جاتی ہوں. و اذهب الی البیت، اور گھر کی طرف جاتی ہوں او کور طرف تزم. افتح البابا، میں دروازہ کھولتی ہوں یا کھول رہی ہوں، ز دروازہ کھلاوما. و اخرج من الغرفتی، اور کمرے سے نکلتی ہوں یا نکل رہی ہوں او دا کمرے نہ ازما. و اذهب الی البیت، اور گھر کی طرف جاتی ہوں یا جا رہی ہوں او دا کور طرف تزما، او دا کور طرف تزما. دا افتح افتح الباب دا معطوفن علی، او دا اخرج اخرج من الغرفة دا معطوف اول، او اذهب الى البيت دا معطوف ثانی. دا اذهب پدی کہ دا اذهب دام دا واحد متکلم صیغہ دا، دا فعل مضارع معروف دا گردان، او دا دام دا مذکر و مؤنث دونوں دا پر راضی. دلتی کہ دی استعمال بطور مؤنث دے، دی مکمل گردان مونگا پتی رو در سنو کی خپ وضاحت سر زده کړی دی. یذهب یذهبان یذهبون، تذهب تذهبان یذهبن، تذهب تذهبان تذهبون، تذهبین تذهبان تذهبن، اذهب نذهب. نو امید دے چې تاسو به په نننی درس باندې پوه شئ، یی نن دپاره به دونه کافی وي، باقی به انشاء الله بیا و. الله تعالی دې مونږ ټولو ته علم نافع را نصیب کی. آمین ثم آمین یا رب العالمین، وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقه محمد و آله و اصحابه اجمعین برحمتك يا أرحم الراحمين.